قدر منو دا هغه زیدې چې مسافر د پر ډیر سخت دي درمن دا د مارون دي او دې روان دي بار ملتا لیکن کدې پسړې سخت دي ما نه نو کده چې دا روان کی سمره سخت کار دی رویا مخه دي ښه او اس غمونه مکو او دې ته کنه وای شي دا کوم او ಮೂರ್ತಿ ಮಹಾ ಅದ್ರ ಹೆಸರು ಗೊತ್ತಾಗ ಗೋರಿ ಸಿಂಗ್ ಯಾರ ಆಡಂಗಿಲ್ಲ.